پختنو والے کولے نہ پوخیگی خیر پن خبرہ باندے والے کڑی قتلنا دوست علی خان ہمدرد دعا کرم خیر بدای د خدای په ملګری بدل کړینا په هر جرګه شه کله مو په دروېغه سره دوا فریقون سره ورنا کېږي دا دروېغ نه دی او کله مو پر اشتیاوي باندې دوا ورنا سره دشمن کېږي دا رښتیا الله پاک ته پسند نه دی بیا نن دغه دوا ورنا چې د دې په میون شه ګیلارو غلیدو او غریبونه د یو فریق تکلیف تیر ک ډیر زیات بل تر رسیدله ده ځکه چې دغه کېرنه غټ نقصان شو ده خو د میر د معلومات مطابق چې سمره میر دغه ملګری نه ورویدل د اول ورځې نه دی داسې وی چې دغه کسونه په د غم باندې میر باقاعده غمجن شوی د دې په د تکلیف باندې مشته تکلیف رسیدله ده او میر د دغه په حواله باندې د سپینتیان ته مخ شاته یوروي دغه خلک ته وایز بیا ته یوري او که په مستقبل شي چا د میر نه سپینتیان غوښته هغه د پر بیا مشته یوري چې دا زیوتای د میر نه نه ده شوه او نن بیا د دې د قول مطابق چې دا قوم میر دغه ته روبوله دې مشر وا خپله خبره درته کوي چې د قوم ته میر داسې ویي چې او د مقاومه میشته یې تکلیف ور رسېدله ده او میر سره دا لګېدله کېر چې دا دښته زوی زیات تکلیف رسېدله ده ځکه چې انسان چې ضایع شي دا معمولي تکلیف نه ده خو میر د دغه خلکې د دغه تکلیف ګناهګور نه وي بهترین سړی هغه ده چې دی د خلکې په چار راشي کچېرې عزتمنې میشتو سے من سے دا قسم ته خبرې وشي او مسلمان پسې لګیا وي د هغې رغې کوشش کوي نو د هغې عزتمنې هغه نوم الله پاک ټول عمر زنده ساتي د عمرې او د حجې قبیل صوب نه او کچېرې یو سړی دغې په منځ کې ګوتې وایي شیطنت کوي اکا فرمایي چې د دغه سړي د ایمان داسې سي علماء کرام موجود دي لکه یونایي چې سر خري واوښتون درېږي عزتمنې دغه کېر دی دغه قسمه یو مشر دا د اعتراض وکړو خو دا سړی دا وي چې دی نه زه نه سربش کوم نه زیوتایي کوم مو د قوم ته خپل هر شی مخشې کړل په داسې هغه مشرون هغه نوستي الله پاک ته یې عمرې شه برکتي نه وچول کو ایمو خو یو دا تجویز ده چې 15 کسان د علماء کرام شي او 15 د دغې پښتنې نه شي دغه لس کسان انشاءالله میشتو سے پشه لګیا شي او مقصد مې دغه چې دعا کرینه پرېښ شي او تاسې نه وه الله پاک ته دغې پوښتنه کوي چې د الله پاک تاسې غوښتي اوسته نن دا د یو مسلمان د دوی مسلمانې په زړه هغه سړی بتې اول دي الله د نو کو الله د نو کو کچېرې ایک طرف نه بیا نقصان وشو نو دا کیسه نه حل کېږي عزیزونه دا واقعیا چې وشوه حقیقت ته چې د ښکېر دویمه درېیمه ورځ یوه د علاقې د مشرانو جرګه جوړه کړه او هغې جرګې شه د اول ځل نه دا خبره شریک کړه چې میش بېګنایي میش قسم ته توري میش هر قسم ته توري خو میش دا کور دا چار دا مړی ګوډ دا نه دي کړي که کوم تاسو لار نه وخوري او که د کیر چشتان تاسو لار نه وخوري دا شی معامله هوا د غون وطن ور خبر ده ا دغه دوی سړی معامله وا
دا معامله واو ته مخشه کېږي چې معامله لانډه نشي بیا سیک جوړې نه کوي معامله په اول لنډول دي هغې نه بعد یا قسم ده یا قسم فدیه دو یا سود یا بد دي خو د دوه قسمونه هغې خلکې ته عقل اور شال دی دا د میر د تعلق خالتی دا خلقا د میر د تعلق خالتی دغه خلک ته عقل اور شال دی چې دا ته پکیمه خبره پر نوست یې اورېغه نه کوي دا خلک ملګری مکوا دا خلک ملګری مکوا دا ویلوی نقصان دته جوړ کی نن خو دغه خلک نه جرم شو دا یا نه دا شو خو دغه خلک ته ورتاب خدا دغه مړه خو شو دا دغه دوه درې زخمیون خو شوي دي لکه څرنګه مولوي صاحب چې خبره وکړه چې دا سیوا کمیټیو ته جوړه شي نو دا خلک ته داسې وي دا ډېر ستر وطن ده ونن خو ان شاء الله د ځنه کسون ناظم صاحب چې وړه د خپل خو دغه علاقې پورېر پندې پوراره پندې پګړی دو نو زه ویم چې دا نمونه خلته کوشش وکړي کامیډو ته پچاروي په تېره شپه او تازري والسلام ډېر د علاقې عزتمن خلک راغلي دي که دغه نه یې دوه کسونه راوخلي او دغه سړي سره نره مشتو کیسه راونه کو نو وختېږي یا خلک به کلیې ته سي نو تجویز پیش کیه صرف چې دغه د پوره د کمیټې جوړه شي د هغې نومونه ولیکي او دغه خلک سره لیدل پکار دي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زید و صالحان تاسو ګورئ بن میډیا موجود یې پدا چې کله شه چې هغه سیستم مو هوسته شه پسو وجه هوسته شه مش سره مشر موجود دا چې د تفصیل سره کوي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اجي سیستم مو هوسته شه سو وجه وجه بس جی خداغه میټینګ مقصد دا غو چې میر دغه سړی سره ریغه کوي و میر مخشاده خبره کړی و چې میر د هر قسم سپوی ته دی ته تیاری ونن مې بیا په میټینګ شه کوم ته د خبره وسپله و کوم دا فیصله وکړه چې میر ویس د عالمونه او د پښتنې ګاډه کمیټي جوړای و هغه کمیټي ویش پیش وته کسون دا په یو ځای کې به په مشوره باندې د سړی ته ورسی وصول او تکای چې د سړی سره ریغه وکړي مقصد د میټینګ دا غو تنازع سره پښوی او جوړ شوی تنازع داسې جوړ شوی چې دا چیرې وختینی د مځکه معاملې میجوا خو د مړی بدین واده داسې امرجنسي غونډه وشله پشه په تو ته مې شه دازي نه وشل خو میج د سړی نه وسلې وینا دی نه وسلې و سړی په دژدازي ولاګدل او میج د سړی نه وروړه دژدازي نه وروړه وسله وانهونه بیا د واده مو پوراره باندې وکړه په سالره کسونه باندې حالانکه چې پولیس کلا چې دی ځونینه حواله کړ پولیس سره دی سره غلی دوره وسله وروړه وانه چاره دوره وسله و سره دوال یا درې ټیپک آی سره ونیول د غې په بنیاد باندې ځکه چې خو مسو کسونه په موجود وي پرایویټ کسونه دغه معاملې نه علاوه هغه دا بیان نه وکړ چې خودي نه وسلې نه وي او عدالت کې فیصله کې مش په حق شه مو سړی پر غشل برشل ورنامه او نن بیا میرا مخشاد یو میټینګ کړاو کوم ته مې د خبره کړې و چې مش صفوي ورکای مې جی ګناګور نه نن مې بیا هغه خبره وکړاو ته este کوم مرزي دو کامج نه صفوي غوړي کامج دی ته ورولي کامج ته په بل رنګ فیصله کوي مش راغو سره کوي